په پنجشیر ولایت کې د 120 کیلومتره عمومي سړک د تخریب شوو برخو د بیارغونې او قیرریزۍ چارې د ولایتي ادارې او سیمه ییزو خلکو په مالي لګښت پیل شوې. دغه سړک چې له لومړۍ دالانسنګ څخه د پیریان تر وروستۍ سیمې پورې رسیږي، د یادې پروژې د مسؤل انجینر په خبره په 3 میاشتو کې به ټولې تخریب شوې برخې په اساسي شکل سره ورغیږي. شالزور 2 لاقیل داریم، اسفالت داریم و از بهارک الی شالزور ساعاتی که به ترمیم نیاز دارند 8 کیلومتر از سر کوتل بمبردار الی دوا و خاواک 80% سرک تخریب شده و این به ترمیم جدی نیاز دارد. د پنجشیر والی حافظ محمد آغا حکیم د یاد سړک د چارو پیل مراسمو کې وویل دغه سړک د تخریب شوو برخو لپاره که هر څومره امکاناتو ته اړتیا شي د ټولګټو چارو وزارت په واک کې به ورکړي. داگیری سر کار خو مشوره به همی است انشالله که از دالانسنگ تا مؤخری نقطه را کار شد، چون این نقطه چیز زیاد خراب است و عوام در اینجا سرد میشه. از این طرف به اون طرف میریم تا دالانسنگ برسیم، باز اگر وقت بود باز پس این طرف میریم. خب انشالله اراده به همی است که داگیری بنیادی کل سرک گرفته شود. از این زیر خو کسی نه وزارت داده نه کدام چی داده، یک برادر همینطور شخصی همکاری کرده، چیزی همکاری ولایت است، چیزی از واس دیگه برشان انشالله خریده میریم تا که واسطوانی ما بود. په ورته وخت کې دغه سیمې اوسیدونکي خوښ دي. دوی وایي د یاد سړک د تخریب شوو برخو رغول به د نور سړک د خرابۍ مخه ونیسي او هغه ستونزې به هم ورسره پای ومومي چې د یاد لارې مسافر او ضعیف خلک ورسره د تخریب شوي سړک له امله لاس او گریوان دي. والا خیلی خوش هستیم به خاطر که رفت آمد میکنیم از ایران دیگه ولایت‌ها میرم موتورا خیلی خوب است که جور شده سرک‌ها. از ریاست فوادی ما تشکر میکنیم از والی صاحب ولایت پنجشیر که زمینه را مساعد کردم مردم. دغه لوی لارې موټر چلوونکي وایي په وروستیو کې طبیعي پیښو او سیلابونو د یاد سړک ډېرې برخې تخریب کړي دي چې دوی ته یې ګڼې ستونزې رامنځته کړي دي. د دوی په خبره د بیارغونې پیل شوې چارې به کار کم او پر وخت به خپلو ټاکلو هدفونو ته مسافر رسوي. حالا خیلی که خوشحال شدم که سرک‌ها جور شدن، خیلی که کپرک شد خستمون میکرد رفت آمد خوشحال شدم که سرک‌ها جور شدن. او حالا پا ما خیلی بهمون میمونده کپرک و گرا بگروز زده تو جای خیلی خوش شدم که سرک‌ها را جور کردن. د پنجشیر والي د ټولګټو چارو وزارت هغه کارکونکي چې د سړک د رغون چارې پر مخ وړي په نغدي ډالۍ ونازول او پرې ټینګار یې وکړ چې په ټوله هیوادنۍ مینه د یاد سړک د رغون چارې پر مخ یوسي. شما هر اندازه‌ای که با کیفیت کار کردین و تیز کار کردین، همون اندازه‌ای که ما واسطتون داشتیم شما را ما براتون بخشش میدیم، شما را نازتان میگیرین، هر گپتان باشه ما در خدمتتان هستیم. این کار خودتان است. این تو نیست که در کدام ولایت دیگه در کشور دیگه رفتیم که بگیم که برو یک شبان نه، خودت باید بگی که این نقطه چرا مانده پس دور بخوری امر پس بگیری. یک نقطه و یک ضرر هم نمونه. همین طرفای بغلای سرک شما که دیگه مصروف بشین، اما وسیله‌ای که بیکار میباشه پیش بریم بغلا رو صفا کنن. کل اینا را سنگ گرفته و از چی که لول خورده. خب همین تو با کمال اخلاص کار بکنین، ان شاء الله ما در خدمتتان هستیم. د ځایي مسؤلینو په خبره د پنجشیر ولایت عمومي لویه لار د تیر نظام پر مهال په ډیر ټیټ کیفیت سره رغول شوې وه چې له امله یې اوس خلک د ستونزو سره مخامخ دي. ځایي خلک وایي هغه وخت د سړک سازۍ شرکت نه یو شمېر خلکو په یو بل نوم دومره لوړ باج اخیستلو چې په پایله کې هغوی دې ته اړ شول چې دغه سړک په ډیر ټیټ کیفیت ورغوي او ژر له منځه لاړ شي.